غزل مطلب چې فکر وکړه د انسان فکر دې هېر کړو. فکر وکړه د انسان فکر دې وکړو او دا په دا چې د یزدان فکر دې هېر کړو. او ته دویم شعر دی چې ته خاکي عناصر لرې مادي یې، ته خاکي عناصر لرې مادي یې، دا رښتیا دي د خپل ځان فکر دې هېر کړو. او په داخل کې داخلي فکرونه تل کړي، په داخل کې داخلي فکرونه تل کړي، داخلي شوي د جهان فکر دې هېر کړو. او ته په ځمکه چې اسمان اسمان ګرځېږي، ته په ځمکه چې اسمان اسمان ګرځېږي، نه پوهېږي د اسمان فکر دې هېر کړو. او ته خبرې د ایمان کړې چار بې ایمانه، ته خبرې د ایمان کړې چار بې ایمانه، ای ناپویه د ایمان فکر دې هېر کړو. او چې خبره د فرقو او د کثرت کړې، چې خبره د فرقو او د کثرت کړې، د وحدت او د قرآن فکر دې هېر کړو. چې خبره د فرقو او د کثرت کړې، د وحدت او د قرآن فکر دې هېر کړو. او ته خبرې په میزان تللې نه کړې، ته خبرې په میزان تللې نه کړې، د ایمان او د میزان فکر دې هېر کړو. او ته چې لاړې د اغیارو سره غیر شوې، ته چې لاړې د اغیارو سره غیر شوې، ته خطا شوې د جانان فکر دې هېر کړو. او ته چې لاړې آبادۍ له بل وطن ته، ته چې لاړې آبادۍ له بل وطن ته، دا د خپل وطن بوستان فکر دې هېر کړو. ته چې لاړې آبادۍ له بل وطن ته، دا د خپل وطن بوستان فکر دې هېر کړو. او ته بې دریغه د انسان حلالول کړې، ته بې دریغه د انسان حلالول کړې. او ته انسان یې د انسان فکر دې هېر کړو. او روهیلیا چې ملګری د سامراج شوې، روهیلیا چې ملګری د سامراج شوې، روحستان او کوهستان فکر دې هېر کړو. او لاندې باندې کلمه لولي حلالیږي، لاندې باندې کلمه لولي حلالیږي، مسلمانه مسلمان فکر دې هېر کړو. لاندې باندې کلمه لولي حلالیږي، مسلمانه مسلمان فکر دې هېر کړو. او ته خبره د بهار کړې په بارودو، ته خبره د بهار کړې په بارودو، د بهار او د خزان فکر دې هېر کړو. او ته چې لاړې په خلوت کې درباري شوې، ته چې لاړې په خلوت کې درباري شوې، په ادب کې پیروخان فکر دې هېر کړو. او ته صوفي انا پرست شوې ځان کې ورک شوې، ته صوفي انا پرست شوې ځان کې ورک شوې، د تحریک د خوشحال خان فکر دې هېر کړو. او قرباني وه چې یو لفظ یې بدل کړو، قرباني وه چې یو لفظ یې بدل کړو، د بلال ژبه اذان فکر دې هېر کړو. او ته د ایم پرې تبلیغ کړې د وابي مشره، ته د ایم پرې تبلیغ کړې د وابي مشره، د حضور دین او آسان فکر دې هېر کړو. او آخري مقطع چې خبره د محنت او د حق نه کړې، چې خبره د محنت او د حق نه کړې، ای ریاضه د بیان فکر دې هېر کړو.